نن د خوشحالۍ ځای دا دی چې الحمدلله هغه مورکۍ او هغه مریض چې موږ تاسو درلوده او هغې لپاره مې غږ پورته کړو چې تر څو دوی لپاره موږ یو کور بندوبست وکړو. تاسو یې وینئ دغه دی ماشاءالله د کور چارې تقریبا 80 سلنه مخته تللي دي، خالي کړکۍ او دا شیان یې پاتې دي او چې دا هم له خیره تکمیل سي بیا به انشاءالله راځو، بیا به افتتاح کوو او د کار نه مو لیدنه وکړه. الله دې هغه ورونو او خویندو ته اجر ورکړي چې په دغه کې برخه اخیستې ده او انشاءالله علاج لپاره به هم مټې را بډ وهو او خبرې روانې تر څو پورې د انتقال کو علاج وشي. الله یې تاسو نه راضي شي. قمر بنسټ به انشاءالله د دغسې کورنیو اواز تر تاسو رسوي او هغې لپاره به سره په یو ځای په مشترکه ډول باندې د هغې مشکلات حل کو او زموږ او ستاسو هدف دا دی چې الله رضا شي او دغه خلکو په مخ مسکا راشي. دا زموږ لپاره تر ټولو بهترینه وخت دی. زموږ هغه ټوله ستومانتیا هغه سفرونه هغه ټول موږ له یاده وځي چې کله د دغسې فامیل په مخ باندې یا په شونډو مسکا راشي. الله مو خوشحال لره، خدای تعالی مو آباد لره او انشاءالله دا لړۍ به جاري وي. هر ځای کې چې بېکسه ناچاره ناداره هېوادوالي موږ تاسو به ورته هلته رسېږو او هغوی به لاسنیوی کوو تر څو پورې خپلو په پښو ودرېږي. جنتیان شئ، په لوی الله مو سپارم. السلام علیکم. آباد غواړو تل یې زنده‌باد غواړو، ناپوهي دې ورکه سي علم او سواد غواړو.